Tar tar prote chara ton kusaila. Tar tar prote chara ton kusaila. The Pashtun Watan Grewan the Levanida. Us the Bajivana the Para. The Shepherd Pushtofa Sahara Galevelma. Abrar Khan the Dawat Marko. The Parla Tafala Kabaru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام خواجه مشوروں نے استاد نو کی مشوروں نے پتلار سے مشوروں نے دے پنزلہ سے پاڑا سورا سے اوش میں چتاسو دلتا ناس کی آئی پا دے درنا کے اول خوزا تاسو تا فارین وایم دا زرلا تا لینا فارین در تا وایم او پا دوڑو لاسو سلام در تا کام دا سنجاوی غیراتی او میرانو او لسا تاسو تاسو پا دوڑو لاسو سلام کام تاسو چه دا نم در تا راغلی او در تا ناستی ای دا یو مقصد تا پارا ناستی ای زمش پشتون او لس دا دیر ستونزو سر مخامخ تے دا ډیر وخت نه په پښتون خاوره باندې دا ډیر وخت نه یو سوچ سمجه پلان پته ترخاګری روانه ده سبا منور ناستو سردار عبدالرحمن صاحب موږ سره ناستو هغه ویل چې په پنجاب کې ولې دا ترخاګری نه کیږي دا پښتون یې ولې ټارګټ کړی دی نو موږ باید چې په دا خبره سر خلاص کړو چې د پښتون یووالې ټارګټ کړی دی ټول د وسایلو جنگ دی الله پاک چې په سورت رحمان کې موږ ته څومره دا نعمتونو ذکر کړی دی آغاز موږ په خاوره کې موجود دی ټول د وسایلو جنگ دی زما بچیان زما خلک دا تعلیم نه لرې کوي ټوپک په لاس کې ورکوي بیا هغه دنیا ته دهشتګر ترخاګر ښکاره کوي چې دا دهشتګر دي دا ترخاګر دي موږ دا تعلیم نه لرې کړی یو موږ یې ګرد په نورو په لاخته کړی یو زموږ نه اصلي حقیقت پټ دی باید چې نور پښتون اولس راویښ شي او ستر کې وغړوي چې دا زما سره څه روانه ده زموږ مشر محمود خان چې ځای وایي چې ته د کومې پارټي هم یې کومه جنډا دې هم ده ته ځان ته زنده باد خو راشئ په شریکه راشئ دې وطن ته چې دې خاورې ته دې پښتون ولس ته چې کومې ستونزې ورپېښې دي دې ته به په شریکه حال ور جوړاو زموږ پښتون ولس دا ډیر وخت نه دا دې ستونزو سره مخامخ دی او دا دې سره دوی لګیا دي په موږ کې خپل کسان خلاص کړي دي دوی ستا چرته هم په خپل ځان باندې مقابله نشي کولی دوی زما مقابلہ زما پرور زما پترز ہوئی زما پخپلو خان کو مقابلہ کائی مرسرا خپل خال کے ماتا اوچات کڑی دی دائی دومرا تکرانا دے دا تور مخے چے دائی دا زما پشتون مقابلہ ہوگی ماتے خپل خال کرائی لکڑی دی خپل خال کی رتا اوچات کڑی دی پا غیبان دے مرسرا دائی لگیا دے او دے خال کو تا دے خپلو خال کو تا دے سم سے روتا چھے دا دوی نما وار کرے دا سم سے رو دی سلینڈران دی دے خل کو تا زخواس کام زاری کام چھے راشائی خپل کام باندے لگ ضرور خوش کئی دا کام تا سارے دے خل کو زس نو اپڑ لگ ستا یو دوا روپائی دا پارا دا دوی دا دوی تا جاسوسی کوئے دا خپل رور او دا خپل درو دا خپل پلار به عزتی کوه دا پښتون په خاوره چې څومره
ترخاګری وشوه په دې کې موږ خپل خالق سره شریک دي خدای ته وګورئ راشئ خپل کام باندې زړه خوش کئ خپل کام سره ودرېږئ او دا دې موږ د انګریزان دا موږ دا سره انګریز را خلاصلو اوس تور انګریز ته موږ په لاس کې ورغلی یو دا پنجابک چې دی دا تور انګریز دی موږ دا سره انګریز ته لاس نه خلاصوی یو اوس په تور انګریز ته په لاس کې ورغلی یو زما شای قبضه دی زما ژبه زما کلتور زما معاشات هر څه قبضه دی دا دوی په لاس کې دی او موږ بیا هم سر نه خلاصو په تیاره کې پراته یو دلته چې څومره ترخاګري کېږي دا ایف سي والا یې چمړه کړل ارمان لوڼی شهید بدا خبره ډېره زیاته کوله چې دوی په کوم ځای کې هم خپل قبضه وغواړي چې دلته زه ډېره اچوم یا دوی په هغه ځای کې خپل دا ایف سي داسې نور داسې دا پولیس والا دا دا دوی یا دا ټارګیټ وي دوی دا کسان مړ کو یا دوی په هغه ځای کې ډېره اچوي دا گیم دا ډېر وخت نه شروع دی خو پښتون سر نه خلاصوي پښتون سر نه خلاصوي اے پښتون ورور را پاسا دنیا کوم ځای ته ورسېدلا او ته په کوم ځای کې پروت یې تلا دا طرفا کرے نہ نخلاصے کے دوی لا کیا دی جو مجھار سنگے قبضہ کری دی دا دنیا پو کون قانون کے دا تو ماتا دا سے روش آیا چھے دا دنیا کم کم ملک فوج کاروبار کائی دا لا کیا دے دا سی مٹو دا آرس پا کاروبار کے دائی مصروف آدھے یا بابا ستا دا کار نہ دے ستا چھے کم کار دے آگا کوا ستا دا چوکے داری کار دے پلا چوکے داری کوا ستا دا کار نہ دے او سے زو یو دا دلتا دا سے سور تا وائی زدہ یو دا بنگلے چھے جوڑائی دا مستری زرا والم او دا دروازے وال کار ورکم چې راشه ته دروازه جوړوا دای با دروازه جوړه کی دوی کار د مستری توما ده دای با خو پوهیږي دای با دروازه په کار نه پوهیږي زخ پلې انټیلیجنس ادارو ته دا وایم چې تاسو کوم خپل کار دی دا کوي سیاست او دا کارونه د تاسو نه دي مشکا په پاکستان کې سراسته گو دا خبره زه بار بار کوم او دلته هم کوم دې خلکو ته مشکا په پاکستان کې سراسته گو په یوه رشته سراسته گو هغه رشته د آئین وای مشکا په پاکستان کې سره اوسه گو او سره تړلې یو په یوه رشته سره اوسه گو چې هغه رشته ته وای آئین اوس ته ماته دا وایا چې ته په منظور پښتون باندې د غداري الزامونه لګوې هغه د آئین خبره کوي ماتا بلا اوره دیو کس پا خپل پولت بانده کامنٹس کری ویچه منظور پشتون سو گوان بلا خبر ادا اپنا چه دای مذاکراتو تا ولی نکینی دا دیز موارو خلقو سرا مذاکرات ولی نور سرا گای مار دیل چه منظور پشتون کام کام در دیا را خسته دی دی کام آر دا وطن در را پاساوله دی دے دا پارا دائرہ اونچا چھوے دے پلو خلکو تا جواندون گواری او دا وائی چیز ما پخاورا دا نور تا در حگرہی نکے گی پلو خلکو تا او پخپل خاورا آمن گواری دا تا ملگری ہوں وائی چی نور یہ بس کا دالے جمعے اراز ہوں دا خوزو پاخیری شے بیا دا یو وا خبرے کاؤ چی دا دالتا کومه طرح غری روانه ده په دې خاوره باندې دا دینه به څوک هم نه بچ کېږي که چېرته موږ ودو په دغه شان او موږ پانه سېدل بیا به دا اور چې موږ ته را لګي دې پښتون خاورې ته دا به نور هم ځي
او اره الکابه دا وای دا اور په کنټرول کای او دا زموش پښتون و نستبا دا اور وراسي نو زغپلو دې پښتون و لستا دې سنجوي دلته چې څومره پښتون و لسر اغله دې دې تاسو خواس کوم چې تاسو راشئ دا خپل پښتون و لسر دا خپلو پښتنو سره ملاتړ وکئ او سره ودرېږئ خپه ډاډا کته ته دې نه یارېږې چې زه به دلته ودرېږم یا به په دې خلکو کې کینم نو زه به مړ کېږم یا به ما سره دا خلک دا کوي هر څه دا دېخ نیلي چت والا په لاس کې دي عزت بے عزتی مرګ ژوندون هر څه دا دې په لاس کې دي زه خپل تقریر په دا شعر ختموم زکا چې دلی جی میٹھے مادا او نیرا مشروعن وا خبرے کئی خو ز او تو بسرا یوکلو ز او تو بسرا یوکلو خو او بد بسرا یوکلو ز او تو بسرا یوکلو خو او بد بسرا یوکلو پښتنو رازی چې ټول کارونه پریک بو پښتنو بسرا یوکلو انگریز ته مقابل په میدانو کا انگریز ته مقابل په میدانو آزاد شو په مدا پاکستانو موږ به ټول د انگریزانو غلامانو موږ به ټول د انگریزانو غلامانو که پیدا په مشکی فخر افغانو اوس ته بلې وینا د پاره د خیبر پښتونخوا څخه راغلی میلمه قدرمند ملک شوکت خان ته دعوت ورکړو سفر لته خپله خبره وکړو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم صدق اللہ العظیم تدی غنڈے دیر قدرمان مشر سردار حبیب رحمان صاحب علماء کرام تلار کے ناس سنجوی د علاقے ډېر درنو سپینګیرو ځوانانو مشرانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ عزتمنو نن د خیبر پښتونخوا نه راغلی یو ټول نه مخکې د سنجوی د اولس د دې میړانې د خپل بچیانو ته خپل اولس ته نور هیڅ نه غواړي ژوندون غواړي نن یو لسمه ورځ ده دلته دوی په احتجاج ناست دي ز د خپل طرف نه د پارټي د مشرانو طرف نه دوی ته سور سلام بیش کوم عزتمنو دنیا اصول دا دی ریاست کله د دوی طبقه جنگ روانو هغه یو طبقه ضرور طبقه وا یو مظلومه طبقه وا ضرور طبقه یو کار وکړي او ریاست یو اداره جوړ کړه صرف چې مونږ یې په مال دا مثالا په چینی غوړی کې ورکاو درې نیم زر عرب روپۍ مونږ دې ګورنمنټ ته ټیکس ورکاو دې نه علاوه ویل ټیکس چې نور ټیکس نه راځم کې تقریبا 15 زر عرب روپۍ مونږ دې ګورنمنټ ته ټیکس ورکاو خو د دوی څومره زموریانې دي او ټولې په دوی باندې دي دوی به کوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله عراق سره خبره وشوه عرب عربی کی ورتا جزیا وای مولانا صاحب ناستے پا انگریزی کی ورتا ٹیکس وای اردو کی ورتا محصول وای مون حضرت عمر فاروق صاحب دہراک سرا پا جزیا باندے فیصلہ اوشوا چکلا دوی پیران باندې حملہ کولا حضرت عمر فاروق صاحب جزیا و تور پاس کرا عراق خلقو تا دہراک مشران وارغل دس ورتا کینستل چہ حضرات مون کو تا سرا
کمیٹمنٹ کړی دی مونږ تا سره په جزیا باندې خبرې منلې دي تا مونږ ته جزیا ولې واپس کړه مونږ تا سره جام نه کوو حضرت عمر فاروق صاحب جواب دا وو چې مونږ په ایران باندې حمله کوو مونږ هغه سهولتونه تا ته نشو درکولی کوم چې مونږ تا نه جزیا اخلو دا جزیا مونږ وختي طورګونې تاسو ته واپس کوو چې مونږ کله ایران نه فارغ شو بیا زمونږ تاسو هغه معاهده زمونږ تاسو تاسو به مونږ ته جزیا راکوئ مونږ به د جزیې مطابق چې ګورنمنټ څه ذمہواري جوړېږي هغه به مونږ تاسو ته رسوو د دې ګورنمنټ اولنی ذمہواري دا ده چې مونږ ته به دوی امن راکوي د شپېش کسان چې دلته اوولس ورځې مخکې شهیدان شوي دي د دې ذمہوار دا ریاست دی دا معلومه خبره ده چې هر یو قتل چې د هغې قتل معلوم نه وي د هغې ذمہ دار ریاست وي د ریاست ادارې دا ڈی سی دا ای سی دا ای سی چوک کا دلتا چوک تے ایف سی سو کا منڈیٹ ناس ہوئی وہ دغے ایف آئی آر کا ول پکار دی ما دا وکالت لک شانکڑے دے کتا سو کو خی زو کوٹ تا روانی ہوں وہ دوی بند ایف آئی آر تا کٹ گاؤں دا دے قتل دوی سے موار دی دوی تا منگ ٹیکس ور کاؤ زمانگ پا ٹیکس بند آیاشی کئی زمانگ پا ٹیکس بند دوی بنگلے جوڑے کڑی دی زمانگ پا ٹیکس بند دوی زندگی کئی منگ تا حس نیدرا کڑی منگ ننگ دے زیتا اگلی ہوں چه مونږ د حکومت نه څوم نه غواړو خپل ژوندون ورنه غواړو دومره امن راکا زه په خپله مزدوري کې خپلې بچیانو ته خپله بچیانو ته زه روزي پیدا کوم مونږ ته الله پاک دومره خزانې راکړي دي دومره خزانې دومره انعامونه په یو کام نه دي کړي د سرو زرو کانونه مونږ په وطن کې شته د کویلې کانونه مونږ په وطن کې شته پرون دومره ډرکونه راغلل چې ما د لورلۍ نه دی پوځی دی پورې تقریبا په یوه نیمه ګنټه کې مزل دا ټرکونه روانو دومره ټرکونه روانو کا سل روپۍ هم د عوامو په خیر جګړه بندې ولګي د دې خلکو زندگی بدلتلی شي دلته کرومایټ شته دلته سرو زرو کانونه شته دلته هر قسم نعمت الله پاک پیدا کړی دی زموږ په وطن باندې که نه یې ده پیدا کړی په مونږ کې سیاسي سوچ نه دی راوستی دلته داسې خلک شته چې هغه مونږ په یوه حواله په بله حواله مونږ غلطوي مونږ ورخطا کوي ملګرو مونږ دلته چې ناست یو دا خبره به مونږ ختمو نه دې ریاست نه به مونږ تر هغه ورځو پورې احتجاج کوو چې څو پورې مونږ ته عیني ضمانت نه دي را مونږ ته به امن راکوي مونږ ته به هغه حقوق راکوي چې په یوویشتمه صدۍ کې زمونږ د ولس کوم ذمہواري جوړېږي آسټریلیا کې درې نوي روپۍ ډالره ټیکس اخلي ګورنمنټ خو هغې ته دومره امن ورکړی دی چې آسټریلیا ذاتي فوج نشته سرکاري پولیس نشته دومره امن یې جوړ کړی دی هغه اور او ڈالره کې چې دا جامه کې د دوی مزدوري کې د دوی بهترین زندگی کېږي مونږ دې ګورنمنټ ته ټیکس ورکاو مونږ ته روټي کپڑا مکان علاج روزگار تعلیم نکاح دا په فلاحي ریاست فرض وي چې دا به مونږ ته رسوي خو دا ریاست دا نه کوي زمونږ په وینو باندې زمونږ په بدامنۍ کې دوی ته خیر دی پنځه څلوېښت کاله وشول چې په انتها سرونه مې ورکړل دومره سرونه یې ورکړل هېڅ مقصد یې نه و ځان د پرې کاروبار کوو دومره کاروبار یې مونږ په وینه کړی دی چې دا جرنیلان چې دې ځینې لاړ شي بیا په امریکا کې په آسټریلیا کې جګیرونه اخیستي دي یو جرنیل هم دلته داسې نشته چې دې ځینې پینشن کېږي او ده په امریکا کې په لندن کې په آسټریلیا کې په دوبۍ کې هلته فلیټونه نه وي جګیرونه نه وي کاروبارونه نه وي دلته هم دوه باندې پنځوس ادارې دوی چلایي دا ټوټل ګټه دوی ته ځي د آرمی نه کارپوریشن جوړ کړی دی کارپوریشن ته موږ نه پرېږدو دلته به موږ په سیاست کې دوی کار نه لري سیاست دا دی سردار صاحب سره ما تعلق نه و په بانو کې زه ابای الیکشن چې و ما ته یو ملګری راغی زموږ د علاقې دی هغه وایي چې ما ته کوټ نه د جنسیانو یو ډېر ذمہوار کس ټلیفون کړی دی که سردار صاحب پیسې پرې کوي بیا د سیټ موږ په ده ګټو ما ورته چې یاره زه به ایمان سیاست نه کوم سردار صاحب سره ما ذاتي تعلق نشته خو که زه ورته ووایم دی په بده کې څه وایي ته د پیسې خبرې چې کوې دا ورته که چې پوتره ملو شوې یوازې موږ د پښتونخوا پارټي ما ته معلومه ده چې د بېایماني سیاست نه کوي څوک ووټ راکوي کور یې ودان څوک نه راکوي موږ که ووټ غواړو د ولس د خیر ښېګڼې لپاره غواړو هغه هفته تېره شوه زه ناست وم ما ملګرو ته خبره کوله زه ناست وم کمپیوټر ته دی راغی ما ته وایي چې ملک صاحب بلډ پریشر دې نه اوچاته وم ما خبره درته کوم ما چې څنګه زه وایي چې د موږ سودا وشوه جمعیت سره مې سودا وشوه پیسې یې هغه ورکړې سیټ باغا ګټلي په دوم نمبر به پی ٹی آئی والا راځي په درېیم ځل به تاسو سردار صاحب راځي ما ورته چې بېمانه خبرې مه کوه څو ورځې پس به زموږ جلسه وګورې
جلسہ به وګوري چې دا ولس د چا سره دا ولس اوس خيار دی دوی ته پته ده چې زموږ د ګټې خبره څوک کوي ان شاء الله سردار صاحب به ګټي دا بالا سم نو ورته چې کمپیوټر ته سم سکار کو دای ما تلان دي ناسو چې وا هفته تیر شو یا کی نن هغه ریزلټ راغی سیټ جمعیتو ګټ دوم نمبر کې پی ٹی آئی راغلا دریم نمبر کې سردار صاحب راغی دای ما ته وا میاز دای وا هفته مخ کې غره کړو ما په هغه باندې پوسټ مو کوم چې ما یو پیر دی ما ته راغلی ما ته کوم ګوې کړی و پیر خو نو ما ته معلومه و پیر نو ما ته معلومه چې دا څوک د څنګه خبرې کولې مقصد مې دا دی دلته په سیاست دوی کار لري هغه خلق را غواړي سیاست کې هغه کسان را مخکې کوي چې دوی د دوی لپاره د ګټې خبرې کوي بخښنه غواړم د جمعې ورځ ده ملګرو داسې همت به کوو انشاءالله دا درنه به په دې ځای نه ختموو دا به مونږ بیا یو د ګډ جنوبي پښتونخوا کې به دا مونږ خلک نه وو مونږ به ریاست نه عیني ضمانت غواړو زه ریاست ته مونږ پاکستان مونږ د پاکستان خلک نه یو هندوستان سمېدو مونږ د افغانستان خلک وو مونږ بدقسمتي سره دلته اوسره تړلی شوی یو بهرحال بیا هم چې کله پاکستان کې مونږ ګډ شو مونږ د پاکستان شریعت پاکستان عین منو مونږ د عین د لاندې دوی سره وخت تېرول غواړو که نه راکوي مونږ د وسط ایشیا خلک یو دوی د جنوبي ایشیا خلک دي که مونږ ته دوی عیني ضمانت نه راکوي مونږ ته عیني حقوق نه راکوي مونږ به بیا یوه جرګه پښتانه په جرګه باندې خبرې ډېرې غټې فیصلې کوي مونږ به بیا جرګې وکړو په جرګه کې به فیصله وکړو چې مونږ به آئنده لپاره څه کوو خو دا خبره به مونږ نه ختموو تاسو ډېر لوی همت کړی دی یقینا زه یو ځل بیا تاسو ته سلام پېښ کوم خو دا خبره به ځو اقوام متحده دفتر مخې ته به کینو دومره لویه درنه به کوو چې ټوله دنیا نه مطالبه وکړو چا سو تاسو وایي چې مونږ د مرغانو هم ډاکومنټري جوړوي مونږ دلته وینو دومره ارزانه شوي دي چې هره ورځ به خلک قتلوي زموږ تپوس څوک هم نه کوي دا دنیا ولې دومره غلې شوې ده مونږ به اقوام متحده دفتر مخې ته بزرګونه خلک کړو هلته به کینو او پاکستان ریاست نه به مونږ عیني ضمانت غواړو د انټرنیشنل ضمانت خطر باندې مونږ ته ضمانت راکړي چې دا خلک مونږ د پاکستان ریاست ته 1,15,000 مربع میله ځمکه ورکړې ده په دا کې د دنیا هر نعمت دلته موجود دی د ټولو باندې دوی قبضه کړې ده په هر څه باندې مونږ جمهوري طریقه باندې مونږ خبرې سره کوو زور مې نه دی کړی ټوپک مې نه دی راخیستی هغې باوجود مونږ ته دوی زندګي نه راکوي چې نه راکوي بیا به خپل علما هم ځان سره کینو مونږ به کینو سپینګیري به کینو ځوانان به کینو و مشوره به وکړو بیا به ځان ته یوه لار وټاکو بخښنه غواړم تاسو وخت واخستو یو ځل بیا تاسو ډېره مننه ډېره مهرباني وسلام دا ملک شوکت ستاسو ته خپله وینا وکړه اوس په فرمت ختم کوو بالا بارډر شورم والا خیرات کړی دی مظاهرې په شکل کې به دورې زو بالا ګرد خلک یې غوښتي دي او مشکل نن مرزو بار به بېرته دای درنې وځای ته راځئ اوس بولی ګلچان صاحب ته پاس کوو چې هغه خپله اجتماعي دعا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين